वैसे हमारा ये राजू मंगे सी प्लस प्लस था, सी प्लस प्लस के लिए मंगा राजू एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर पे, सही रहा एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर, एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर प्लस तो मामा के एक्सप्लेन के जितना मंगा आते हैं कि ये फॉर्मेट डिफरेंटिंग के पास इस्तेमाल, सही रहा मंगा वो ये खास किसी फॉर्मेट जाने ड्रिंक को जो बड़ा साइज दे अगर कट को टेक्स्ट प्लस तो मामा सही हो गई सही है नो एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर मुंह से रख दस्तों स्किडर दे कुछ कम मुंह इस्तेमाल हो और कटे रूम ही मिली अगर मुंह से रजाओ दे मुंह से रख बैक स्लैश एन जिधा दूसरा बार इस्तेमाल की न्यू लाइन दरा वस्तु लो पार इस्तेमाल हो सही था टेक शो बल मुंह से रख बैक स्लैश टी जिधा मुंह से रख दूसरा बार इस्तेमाल की द टेबल पार स्पेस पार सही शो बल मुंह से रख बैक स्लैश कोटेशन मार जिधा मुंह से रख डबल कोट्स दरा वस्तु लो पार इस्तेमाल की दूसरा बार इस्तेमाल की द डबल कोट्स दरा वस्तु लो पार इस्तेमाल की सही शो बल मुंह से रख दगा मुंह इस्तेमाल हो बैक स्लैश का ना دا بیکس دش ته ها ما پاور سره کوي دا انټر نه مخکې کوم راځي دا د بیکس دش ویل کیږي صحیح ده او دا چې کوم لاندې شفت مخامخ دا فارورډ دش ته ورها بیکس دش او فارورډ دش ته موږ فرق شته صحیح ده نو بیکس دش د راوستلو لپاره موږ سې سیمانو ډبل بیکس دش صحیح شو د بیکس دش د راوستلو لپاره موږ دا سیمانو نو دا د اصل کې ویل کیږي چې اسکیپ سیکوینس کاراکټر همو سره نور هم دا شته لکه بیکس دش آر کیریج ریټرن دا شان د ساوند لپاره فیلډ لپاره نو هغه هم شته چې کوم مهم دی هغه موږ استعمالو نه هغه دغه موږ سره صحیح ده اگزامپل ز یو اگزامپل درې کوم چې هغه کې موږ سره داسې آوټپوټ پرنټ کی نیم بیا د سپیس وی کنه ماکس هغه هم پاپولیشن مارک وی ماکس وی داسې بیا لاندې هلته یو نوم وی اگزامپل داسې او دلته پاپولیشن مارک دغه مارک هم صحیح ده نو داسې قسمه آوټپوټ د راوستلو لپاره موږ څنګه کولی شو چې یو پروګرام ولیکو دې لپاره موږ د دغې اسکیپ سیکوینس کاراکټر نه استفاده کوو صحیح ده څنګه یې که وګورئ دلته به زه اول خپله کمنټ سیکشن ختم کړم صحیح ده ха но заварим эти данные письма в курзанта print command simple the cout function the cout استعمالو ما او cout تبعي دا کار کوي زه را اول سر اول اول سر اول نیم نو تاسو ما ویلي چې کله تاسو کوریشن مارک سره واسطه واړی دا کوریشن مارک زه در لپاره کومه چې زه خپل د په منس کې یو سری کوم سپرینګ لګوم کنه دا کوریشن مارک عام موږ استعمالو چې کنه موږ د په منس کې سټرینګ او سټرینګ نه څه خطر او لو او موږ راولو نو غیر لپاره موږ خو د cout کې دا کوریشن مارک استعمالو وزغانم چې په سیاو کې نیم انټم خو نیم کولیشن مارک د نن لپاره کومه د سیم نیم بسنګ راوالم چې کولیشن مارک بند وي نو د کولیشن مارک د واسطو لپاره موږ سره بیس داش کولیشن مارک ته جوړه بیس داش کولیشن مارک چې کله ولې موږ د به مابین پوری کې نیم بیا چې کله دا باندې نو هم کولیشن مارک بیس داش کولیشن مارک صحیح نیم به وړي چې نیم مته د سکرین باندې فرشي کینی تاسو یې ورته وګورئ صحیح ده وګورئ سیری کړی دي ورا نیم لیکنه کوریشن مارک کې صحیح ده بیا ما سی ویل ته په آوټپوټ کې چې بیا تاسو بیا سپیس ورکي او اگر ورس تاسو سوي لیکي مال سوي لیکي نو د سپیس د ورکې دوه بار موږ سې استعمالو بیک سلاش ټي نو بیک سلاش ټي چې کله تاسو وه لیک سپیس په ورکي نو درا شی وګوره هر یو تاسو بیل ګورې تاسو ته پته وږي ګوره چې کوم ما سم لري کې کنه هغه بیک سلاش ټي هغه نامه ده نه ښکاري نو بیک سلاش ټي باندې موږ سره ټیب سیرا او یو ټیب چې دی هغه تقریبا 70 کراکټر موږ سره لري سیرا چې سپیس ورکو چې شو نو بیس نش ټیب څومره تاسو وایي هغه را سپیس ورکو او کې او مخکې وځي سیرا نو دنه وروسته زه وایم چې مارکس لري کوم نو د مارکس د کولیشن مارک د راستو لپاره بیا موږ لري کوم بیس نش کولیشن مارک او د په مامن یې لري کوم څه مارکس او بیا کولیشن مارک بیس نش کولیشن مارک سیرا وزل ته وګورئ دی کې دا تاسو ایگزیکیوټ کې وګورئ نیم او سپیس یو کړه کنه دی او بیا لري کړي دي ما تاسو وزم چې لاندې را کوښه ما او نیم لاندې نو ګوري کوم او هغه هم په کولیشن مارک باندې کوم او بیا ټیب ور کوم ما لاندې ما ټولې کوم هغه هم کولیشن مارک کوم زه نه نو ګور کله چې موږ او غواړو بل لاین تر کوښه نو موږ بیکس دش کوم کمانډ استعمالو کوم استعمالو نو ګور هغه ټوب اسکیپ سیکوینس کاراکټر د یو پروګرام کې موږ سره راځي زه نه چې هر یو خپل ځای کې خپل هدف لپاره استعمالوي نو بیکس دش سر ان دې کوم سیمارو تر څو نیو لاند زرا کوم کله چې نیو لاند راړم
نو زه باید څه ولیکم نوم ولیکم نوم باید په کوشن مارک کې راشي نو د کوشن مارک د راوستلو لپاره مونږ بیکس تش کوشن مارک لیک ونه لیکو صحیح ده نو سمپل خبره ده زه لیکم اګزامپل صادق خان صحیح ده تی شو بیا کوشن مارک صحیح شو بیکس تش کوشن مارک ځکه چې کوشن مارک بند شي صحیح ده بیا چې کله مې دا ولیکو نو ټیپ باید ورکړم نو هلته مې څو ټیپ ورکړي دوه ټیپ دلته به هم دوه ټیپ ورکړم چې ډایرکټ د همدغې مارکس لاندې مارکس راشي ډېر هلته مې دوه ټیپ ورکړم نو څه ورکوم بیکس داش ټي بیا بیکس داش ټي کله مې چې دا ورکړم نو بیا څه لیکم بیکس داش کوشن مارک مارکس لیکم اګزامپل 89 صحیح شو بیا څه لیکم بیکس داش کوشن مارک صحیح شو نو تاسو راشي دا پروګرام دې ځان اکزیکیوټ کړئ څومره تاسو دي کې په همدغه طریقه باندې وځي لکه مخکې تللی دی ځکه مخکې تللی چې دلته صادق خان دغه نوم ډېر غټ دی او دا ټیپ چې دی هغه لږ دغه دی دلته به یو بل ټیپ ورکړي دا مارکس د دې لاندې بیخي راځي صحیح ده نو په دغه طریقه باندې موږ کولی شو چې مخکې لاړ شو صحیح ده دلته به یو بل بیکس نشه جوړ کړی صحیح ده چې یو مستاس دی کار نه نه صحیح ده خبرې خدا صحیح آسانه ده ګوره ته ګوره دلته شي نو موږ څنګه کولای شو چې اسکیپ سیکونس کاراکټر کې دغه سی اوټ پټ راو صحیح ده نو به تاسو خپل نو نمونه ورکړي همدې څه دې طریقه به ځای لکه مثال په توګه نیم ولیکم نیم لاندې سی نیم راوړل هغه کوشن مارک باندې کوم دا صرف د ځنه لپاره ده چې تاسو دا اسکیپ سیکونس کاراکټر د استعمال دوزی وپیژنې لکه موږ بیکس تشکیل چیرته استعمالو کوشن مارک چې کله موږ راوړل څه کې راوړل صحیح ده او بیکس تشکیل سره لپاره استعمالیږي بیکس تشکیل کله راوړل موږ څنګه راوړل دا غره لپاره موږ دایس صحیح ده دا موږ سره هغه پروګرام چې هغه موږ دا تاسو یې سمین بل ته تاسو چې تاسو به تاسو یو ګډ ماده پکې صحیح ده چې لاندې به د سټریک وي بیا و سټریک وي بیا و سټریک سټریک وي بیا و سټریک سټریک او دا به شي شانتي زموږ سټریک صحیح ده دې شان دی اوټ پټ ماته تاسو پرنټ ګور اول ما سره یو سټار وي بیا ما سره ډبل سټار وي بیا ودا سټار وي بیا ودا سټار وي ودا سټار صحیح ده دې کیسه ما اوټ پټ لپاره چې کله دا رن کې د شي اوټ پټ بل ماته راځي د شکل باندې دې دا دې سټار لپاره تاسو یو سیمنٹ ماته صحیح ده دا تاسو اسکیپ سیکونس درته